أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ په دې ویډیو کې به زده کړو چې څنګه موږ خپل ګیگ ایډیټ کړو. په تېرو ورځو کې موږ یو ګیگ جوړ کړی ده، نو موږ یو چا راته ویلې په دغه ځای کې دا تا غلط لیکلی ده. نو که چېرې تاسې غواړئ بیرته شاته لاړ شئ هغه ایډیټ کړئ، نو څنګه به یې کوئ؟ نن ویډیو کې به همدغه درو ښیمه چې څنګه دغه ایډیټ یې کړئ. نو راځئ چې دا درس شروع کړو. تاسې اول دلته fiverr.com ته به راسئ. نو څنګه چې فایبر ته راسئ په دغه ځای کې به په خپل پروفایل باندې کلیک کوئ. یا دلته سویچ ټو سیلینګ دلته راسئ په دغه ځای کې ویو پروفایل. نو په دغه باندې مو چې کلیک دلته تاسې چې څنګه راغلی په دغه ځای کې ګوره کویک لینک. دلته مو چې وکتل په دغه ځای کې gigs manage the service you offer. نو په دغه باندې به کلیک کړئ. نو په دغه باندې مو څنګه چې کلیک اوس په دغه ځای کې تاسې وګورئ دلته تاسې کوم ګیګ چې جوړ کړي هغه ټول په دغه ځای کې دي. دلته چې تاسې دلته چې راغلی په دغه ځای کې هر یو چې تاسې غواړئ ایډیټ کړئ، لکه مثالا زه غواړم دغه یو ایډیټ کړم. نو تاسې ګوره په دغه ځای کې دغه اپشن راځي، په دغه باندې چې کلیک کړئ کولی شئ په دغه ځای کې پریویو یې کړئ، پاز یې کړئ، شیر یې کړئ، ډیلیټ یې کړئ، ویډیو ور اډ کړئ. خو نن موږ زده کوو چې څنګه ایډیټ یې کړو. په دغه ځای کې ګوره دوم اپشن ده ایډیټ. نو په دغه باندې به کلیک کړئ. څنګه مو چې په دغه باندې کلیک دلته تاسې وګورئ دغه د ګیګ ټایټل ده. په دغه ځای کې لیکلي I will design eye catching and clickable YouTube thumbnails. نو په دغه ځای کې کولی شئ اوس تغیرات راولئ. کولی شئ ګوره دا غلط ده، کولی شئ چینجز پکې راولئ. دلته کولی شئ ګوره just perfect. دلته کته راسئ په دغه ځای کې ګرافیک ډیزاین ده، په دغه ځای کې موږ اده. دلته کولی شئ کیورډز یو دانه کم ده کولی شئ ور اضافه کړئ. په دغه ځای کې ګوره ماکسیمم 5 دي خو موږ 4 اډ کړي دي. په دغه ځای کې کولی شئ ورته ولیکئ چې هر څه شي ټاکس غواړي ور اډ کړئ. په دغه ځای کې کولی شئ لکه مثالا زه ورته وایم thumbnail. نو دلته راسو انټر وکړو ګوره په دغه ځای کې ور اډ شو. نو دغسې ور اډ شو ګوره سیف. دا به سیف کړئ. نو ګوره چینجز سیف داسې څه اوس راسو په دغه ځای کې کولی شئ پرایس کې چینج راولئ. کوم شیان هم چې خوښ نه وي یعنې پیسې غواړئ لکه اضافه یې کړئ. په دغه ځای کې ګوره 15 دی کولی شئ شل یې کړئ. دلته راسئ شل یې کړئ. دلته راسئ په دغه ځای کې د هغه ټول چینج کولی شئ. نو که چېرې غواړئ دغه چینجونه سیف کړئ دلته به سیو باندې کلیک کوئ، او که غواړئ سیو یې نه کړئ نو کانسل باندې به کلیک کوئ. نو که چېرې اوس کانسل وکړو دلته ګوره بېرته موږ دې صفحې ته راولو، ځکه چې موږ کوم تغیرات پکې راوستل موږ ورته ویلې چې هغه مه کاونټ کوه، لکه بېرته یې هغه کړه. چینجز کوم راوستلې خوښ مې نه دي. نو دلته کولی شئ په دغه ځای کې اوس راسئ جامپ هم واچوئ. لکه مثالا دلته کې په دغه ځای کې نیکسټ باندې چې کلیک کوئ نو دلته وخت نیسي. کولی شئ لکه مثالا زه غواړئ ریکوایرمنټس ته راسئ، په دغه باندې کلیک ګوره دغه ته دې راولي. اوس په دغه ځای کې کولی شئ تاسې نورې پوښتنې ور اډ کړی شئ. څوک تاته یو چیز جوړوئ پوښتنه یې ترنه وکړي څه شي نوم یې ده، کوم رنګ، دغسې ور اضافه کړو. لکه مثالا په دغه ځای کې ورته کولی شئ یو بله پوښتنه ور اډ کړئ. لکه مثالا اوس کولی شئ دغه تغیرات کې راولئ. نو دغسې ټول چې خلاص شول تاسې اوس کولی شئ دغه کلوز کړئ. لکه نور چیز ته ضرورت نشته. تاسې په دغه ځای کې مو سیف کړ کوم تغیرات چې راوستل. دلته بېرته راسئ پروفایل ته نو کوم تغیرات هم چې راوستلي وله هغه سیف شول. ډېره مننه دا و د نن ورځې درس.